ډیر انسانان زمنګ استاد سورونه او خويندې مسلمانان یو کال مخکې زمنګ استاد سره ژوند دیو رمضان ونیو روجی ونیولې پښنمی روجماتی ختمونه تراوی نن زمنګ هغه مسلمانان ورونه خويندې اغوی په قبرونو کې پراته دي د دنیا چې څومره انسانان او مسلمانان مړه دي که چرته دغه مسلمانان را ژوندي کړی شي او د دوی نه تپوس وشي چې په زړه ستاسو څه ارمان دی نو د هر یو مړي به دا یو جواب وي چې زمنګ ارمان دا دی چې مونږ په دنیا کې ژوندي وې او د رمضان مبارک میاش راغلی وې او دا ټوله میاش مونږ په جماعتونو کې تیره کړې وې دا د مړو ارمان دی رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت هر انسان دا ارمان کئ چې الله ما دنیا ته واپس کله علي اعمل صالحا چې زنیک نیک عملونه وکم نو عزت مندو د رمضان میاش راورسیدله نن جمعه ده بل جمعه به ان شاء الله ټول مسلمانان د ټول دنیا روزه وي د عمر او کال څنګه پتا دی سره تیر شه اوس دغه رمضان چې زمونږ استاد مخې لراغه د دې رمضان سره ملاقات څنګه وکړو د دې رمضان سره څنګه مخامخ شو د دې رمضان استقبال په کومه طریقه باندې وکړو کدا وسنه دا فکر او دا سوچ برابر نکو نو ډیر انسانان چې رمضان تیر شي یو ارمان کوي وای روزه تیره شوه خو ختمونه مې پکې ونه کړه ډیر انسانان ارمان کوي روزه تیره شوه خو نفلونه مې ونه کړل او ډیر انسانان ارمان وکړي روزه تیره شوه خو اعتکاف مې نصیب نش رمضان تیر شو هر مسجد کې ختمو خو زه د ختم نه محرومه پاتې شو د ارمان مونږ له هیڅ فایده نه راکوي سوا د زړه خوړلو نه د ارمان نه مخکې مخکې مونږ او تاسو د دغې رمضان د پاره ځان تیار کړو د وسنه او د دې ساعتنه او د دې لمحینه مونږ د رمضان د ورځو تقسیمات کو چې د رمضان ورځ به څنګه تیروم او د رمضان شپې به څنګه تیروم اول عشره به څنګه وزي دویمه او درېمه عشره به څنګه تیروم د ورځې به کم کم اعمال کوم که د اوس نه مونږ د سفر دا پړي برابر نه کړو که د اوس نه د رمضان تیاری ونه کړو نو بله جمعه به راشي رمضان به وي او بیا به داسې جمعه راشي چې رمضان به وتلی مونږ به څه نه کړي د رمضان نه مخکې د روزې نه مخکې اول التوبة الصادقة
رمضان پا منگ را روان دے انشاءاللہ کمنگ جون دیو او اللہ عز و جل پا منگ دے جون نعمت وکا خود رمضان سر سنگ مخامخش دا اللہ دا ملما را روان دے پا دے طول میاشتو کی عزت من ملما رمضان کچا دا اللہ دا ملما اکرام وکا نملما چی رخصتی گی رب العالمین تب کارگزاری بیان کی چی اللہ زرمزان ملموما ستا بندگانو لورغلم خستا مومنانو بندگانو زما استقبال پا توبہ پا استغفار پا جڑاگانو زما ملمستیا د نظر پا حفاظت زما ملمستیا پا تلاوتنو زما ملمستیا پا ختمنو او زما ملمستیا پا شبگیرو او دعاگانو وکڑا ملم خوشالا چه کمزات را لگلی دا کمزات دا ملمرا ولیگا رب العالمین بم خوشالی حسنو چه ملما زمانگ نشکایتو کی چه اللہ ورغلم ستا بندگانو زما استقبال پنا فرمانیو کی دوسن لگیا دی او دلوب آلات لڑو کریم بوڑی گیمون برابری ولی پر رمضان کی بسات تیری کو دوسن خلق تاشون برابری دلوب دو پار میدانو نجوڑی دشپو دا پارا پکی لیٹونا و بلپونا لگئی چی دشپی بلو بیدل تک رمضان براشی دا دیر و خلق و سر با مخامخ شی خوڑیر انسانان با پنا فرمانی و گناہنو کی اختوی نو دا اللہ دا ملما با زمانگ نسوب را خفلات شی اول رمضان تا تیاری و کتوبه و بس که چرت انسانان اللہ رب العالمین تا دخپل و اعمال و تقصیرات و گناهن و توبه و بسی اللہ رحمان و رحیم ذات پا رمضان کی دو دوی وار وار اعمال قبلی خو کچرتے و انسان توبہ ندو وستلی او رمضان را داخل ش پا رمضان کی بنی کئی سنگ قبلی ش گناہ کوم او رمضان راغے گناہ شروع دا رمضان او روجہ فیدہ نہ راکی زان تا متوجیشم تزان تا متوجیشم موتا پڑیر گناہنو کی مبتلایو زمنگ رحمان رب آواز کی چھ اے انسانانو توبو إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون طول توبة وباسي جميعا بجمع وباسي جميعا اجتماعي توبة ذي أمة وباسي جميعا يوازز برق بتوبة نوباسي جميعا يوازي دا ملا توبة ندا كافي جميعا يوازي دا سبنجر توبة ندا كافي جميعا زوانان تاجران
مليان او علماء ناري نزلانا پا جمع پا اخلاص توبا اباسي الله فرمائي لعلكم تفلحون كامياب بش الله منغ لكامياب راكي زكا الله رب العالمين يبسط يده ليتوب مسيء الليل الله دورزي لاسرا اوغت كي دورزي اوه ده شپی گنانگارا توبو باس بیا ده شپی لاسرا اوغت كي اه دورزي گنانگارا توبو باس اه پت گنانگارا خکارا گنانگارا غط گنانگارا وڑوکیا گنانگارا دلہ رب العالمین دے میاشت سر پ توبہ پ حالت کی دوسنا توبہ و بس توبہ دی تنوچ غگون راکا توبہ دی تنوچ زما دی توبہ توبہ العزم الصادق کلک عزم اراده وکچ دا گناہ مکا ولا خودنن نبات بندش اس پوری مکڑی دا بیا بدا گناہ نکم پدی ساعت میں پری غستا تاوان میں قبول ہر سمے پکی قبول دی خو بیا دا گناہ نکم رمضان چکل پا انسان بیا پا دسی حالت کی راش چدا دا گناہنو نا پاکی اللہ دا دا درجاتو چت کی التائب من الذنب كمن لا ذنب له چه ده توبه اوستا رسول الله عليه السلام فرمائي تا ده سر گناه کرده نده ان الله يحب التوابين الله ده توبه ولا خلق خوخي من وسرقي الله ته محبوب خلق هغه انسانان دي چې جاړ او توبه وباس استغفار وي ځان لکینه او توبه وباس په رمضان بستا درجه بلند شي او چته بش رمضان کومه میاشته در رمضان استقبال پا ہم دردی باندیو پا امت دا عذابونو لڑی روان دا یو کال مخ کی رمضانو مسجدونو تا پا یر رات للو اگر رمضان کی عذابو مرازی جماعتونو تا گنم جوڑوئی خطبہ لنڈو کئی جمعتو نہ بند کئی فلان او فلان عذابو چلے دے اس رمضان کی کم عذاب دے گرانی دی رضی آتا دے مہنگائی دا ہر انسان او مسلمان در رزق غم رواغست چھ پروجہ کی بس خورم ہر چاخ پلی چڑے اگا تیرے کڑلی زاڑا مالو نرا وستلے کی گی دوکو تخل کو بڑی والی ایکسپائر او دو نمبر شیزو نبا مارکیٹ تروز مسلمان بلوٹ مار دے پیسو شروع کی دیتا شہر المواسات وئی کله چې به شعبان راغې صحابه کرامو ادو زکات اموالهم شعبان د سمیا شو په شعبان کې صحابه او تابعین د وکارو نکول اکبو علی المصاحف
قرآن شریفون باندی با دی پاس سمرا پریوتل سر بیتی نوچتا دی شعبان میاش لارا تیرش سالور یا پینزو رزی پاتش خو منگ پکی دی قرآن شریف مخو نلید چاپکی ختم ونک شعبان تیر شا چاپکی سپارت علاوت ونک صحابو با دی قرآن شریف نسر نوچتو امام زهری رحمت اللہ علی چی شعبان براغے ویلی درس دی حدیث نکم دی فقی درس نکم بیانون تقریرون نکم صرف او صرف قرآن با بیانو دویم کار ادو زکاة اموالهم پا شعبان کی زمنگ صحابہ و تابعین زکاتون ورکرل لیتقوى به الضعیف شعبان زکاتون ورکی صدقی ورکی ولی چی غریبانان مسکنان ضعیف لاچار خلق دا اغوی پکور کی هم اڑا پیداش منگ دا رمضان دا پار دا وسن بندوبست شروع کرده دی پاول نمبر کی سمر غوڑی منگ تیارو ذکر رمضان زمنگ دا غوڑو نا بغیر تیری گی نا سپور رمضان پا منگا نا تیری چه دا غوڑی یو کلو پا لس زر روپای نو همی منگ پا رمضان کی استعمالو زمان مسلمان او رورا ستا پا کور کی غوڑشتا تبا پا رمضان کی غوڑی ترکاریانی پراتی او خوری خولر مزا ستا پا خپلوانو ستا پا گاونڈیانو کی دسی انسانان او رونا او خویندشتا چه پا رمضان کی پیشنمی کی دشپی بیگانای سپور وچه روڑای بخوری در شهر المواسات هم دردی لگه پیدا در روجه اللہ ولی فرس کرده در روجه در فرضیت حکمتم داده چی مسلمانت یو دول اس گینتی وگیشا دوڑای دوٹی ما اخرا چه تا تا پتاو لگی چه ستا غریبانان ورون او خویندی کال دول اسمی آشتی دوٹے مدوڑی خوی دس اگدی اگدی نهر تیرائی رمضان دیر و انسانان و رو جماعتی دا غوخو نبی غیر نتیری گی سبزیانو سر وقت نپاس کی گی خوزما مسلمان او رو را دا آغا کونڈ غمو کا چی دا کمی کونڈ زنان رو جماعت هم دا ساگو سبو سر دے پتا با کم انش پا دو کلو غوخا کی پا پاو باندی پتا اثر نپریوزی پا دڑای غوڑو کی پا نیم کلو غوڑو پتا اثر نپریوزی خدا یو کونڈی بچی اگر پی خوشحالی دلش دا یتیمانانو سات با پی تیرشی سات دیری میندی پا دی رمضان کی جاڑی یتیمانان بچی و تناست بچی تی رو جماعتی کی خوراکو نگواری دا موری دا کم زین پیدا کی بچی پراتی گواری گواری دا کم زین راوڑی غوخ دا کم زین راوڑی اچارون و موربی دا کم زین راوڑی دا سی مندشتا
چه دسترخان تکینی یتیمانان بچی و سر ناستی هر مڑای و هر قبط اوخ کو سر تیرائی لگد دی امت درد پزڑکی پیدا کو من دیر درد من خلقی زمنگ پا کورونو کی زمنگ پا محلو کی دیر کونڈ من سرشتا من دیر یتیمانان لرو زمنگ پا محلو کی دیر غریبانان شتا خوزما دسترخان د شل قسمه تر کاریو نه ډک دی دومره لوخی او دومره ډشونه پراته دي چې لاس مې نه رسي داسې ترکاری م زموږ په دسترخان پاتې شي چې موږ د هغې نه سکم ونه کړله ولې په دې کې زما یو مسلمان ورور حق نه لري موتا کلمه پس ویلی ده پا دیکی زما خور غریب حق نلری پا دیکی زما یو یتیم بچه حق نلری پا دی شلو ترکارانو که دولو خید آغا حق که نرسی زما استاو ده آغا ده وروری ده کلمه پس بانده جوڑه شو صحابه کرامو با زکاتون راجا مکڑ پا دی مشکی صدقی بے راجا مکڑ لی او پا دی شعبان کی پا کورونو با گرزی دل زیمواری والا دا یو یو کونڈی پا زان یو یو یتیم و من لازمی کا چه دا دری زق پماش خیر دی نن بخپلو بچو تاویم یو سور ازی پا ترکاره یو که غوڑی کم استیمال ولی یو کلو غوڑیم بل چالا ورک نن با ده وقت یو سو پوٹی لگو خورو پا یو دڑای وقت که یو کلو نیمه کلوم بل چالا ورکڑی ده دا امت پا منگ حق لری منگ با طولو مرخ پل زان مڑو صحابه کرام ایثار عجیب ایثار جهاد دی معرکه ده صحابه کرام زخمیان پراته دی یو صحابی آواز که چی تگه مو برا وڑی رالا او بچه ولا رالی بل آوازو که چم تگه دا اولنه صحابی وی زما سات تیری کی زما دی ورور لے ورکا اگر تا چی ورسی دا درم آوازو شی چی زم تگی چی کل آگر لورسی دا اگر اوبو اس کلی دا اوبو والا چی دی دوو لرات دوانا شہیدان شو دا خپل جان دا روح دا جن قربانی دا یو بل دا پارا ورکا ولا در رسول الله علیه السلام دسی محله نوله که زمان محله و کورونه چه ده یو بلنا خبر پاتش منگ سوایو خوریبه غم بزان لکی زوان ده مطی لری زوانی بامی کلا مطی بامی الکان بامی بیابم الله غریبی را وستی تا خود الله تقدیر ده دکانو نبم لری و اللہ با بی غریبی راوست چیلے علالش سر پوخ که گاوانڈیانو کرے ولی گا گاوانڈیانو ویلی زمان گزارا کی گی بل گاوانڈی کرے ولی گا آغی ویلی زمان سات تیری گی دا نور وکی دی کلے گوخا ندا خوڑلی ده سر وخه با او خوری پا او کورونو او گرزیده پا اتم نمبر که امقا کور تراغه چی ده کم کور نواتلیو خیر ده
ټول نشور کولې لګې پزان را کمک د امت د دې غریبانو غمک په دې ګران ګرانې کې زما یو دیاړی مار ورور په زر روپۍ دیاړی کوي و زما مسلمان ورور په زر روپو د بچو د ډاکټر او د علاج بندوبست وکړي که د میاشتې شل دېر زره کرایه ورکړي او که د وړو بندوبست وکړي دا به کوم ځای ته رسم موږ به څو پورې دا جمع واری نه کوو څو پورې به زموږ اکاونټونه ډکېږي څو پورې به موږ پیسې جمع کوو د امت مظلومانو وپیژنو